اوس پسې مخکې ځو او دا مینیو جوړو فوټر کې مینیو ده دا مینیو ده دا دواړه تقریبا یو شان دي خو صرف پکې ټیکسټ بدل دی نو ځو او دا په دې خپل کوډ کې جوړو دا یو نه دی دا یو دی ټیک دا راغی اولنی about section دا ټیک ته بیا پسې دا دویمې سیکشن دی نو فوټر هیډ کې به زه دلته کې دا ولیکم منیو دا منیو راغله او دې کې پیراګراف ټیک زموږ نه دی پکار پیراګراف ټیک په ځای باندې موږ یو ان آرډر لیست واخلو او دې له به کلاس ورکو فوټر منیو ټیک په ان آرډر لیست کې بیا لیست آیټمز راځي او په لیست آیټم کې بیا ا ټیګ راځي ټیک او په ا ټیګ کې به اچ رف چې دی هغه به زه داسې کړم او په دې ټولو کې به زه ولیکم چې ا ټیک ټیک شو دا به داسې وکړو زه دا به لرو لیست آیټمز راغلو په لیست آیټم کې به زه اوس ا ټیګ ولیکم یا اچ رف او به کې زه اوس خالي پرېږدم او په یو کې به ولیکم چې هوم بل د شاپ होम शॉप लॉगिन कार्ट په دې کې ما ولیکل اوس په دا کمپیوټر مینیو چې دا به زه ټارګټ کم د دې بای ډیفالت سټایل داسې راغی دا به اوس موږ په سی ایس ایس کې برابر کړو دونه پوره دی زه به دا ټارګټ کم چې فوټر مینیو د دې لیست سټایل خو به زه ټول اول نن کم چې دا دغه ته لاړ شي سایټ ته دا او بیا په دې کې دا کم ټیکسټ کلر چې دی نو دا د ا دی ځکه د دې خیال وکړئ ما چې ا ته بای ډیفالټ هلته کې دغه اپلای کړی او که تاسو فرض کړه دا چې کول غواړئ نو چې دا انسپیکټ کړئ او لیست سایډ باندې تاسو کلیک کو بیا په دې کې په دې ا ټیک کلیک کو دلته کې دا دی کم ا ټیک ته چې ما ګلوبل پراپرټیز اپلای کړیو ټیکسټ ډیکوریشن نن چې مې اپلای کړو او کلر مرته دا اپلای کړو دا پراپرټیز دي ته دا هغه ځای نه راغله ټیک ده د دغه اوور رائټ کول دپاره به زه دلته کې ولیکم چې په فوټر مینیو کې چې کوم ا ټیګ دی د هغه ا ټیګ دی کلر شي RGB کې دی او دا یو کلر دی کلر یې هغه شان شو بیا به دې ته زه اپلای کوم مارجن 5 پکسلز د ټول سایډونو دې ته 5 پکسلز سپیس راغی او پیډینګ ورته هم زه اپلای کوم 3 پکسلز دې 3 پکسلز پیډینګ راغی خو دا ما په ټول سایډونو اپلای کوم مطلب ټاپ باټم لیفت رائټ خو په دې باندې د ټاپ او باټم ته اپلای نشو پته ده تاسو ته هوپ چې تاسو ته پته چې دا ولې اپلای نشو ځکه چې دې ډسپلی چې دا هغه بلاک نه ده د دې ډسپلی ما بلاک کړه نو هغه په اپلای شو ټیک اوس که زه دلته کې وګورم دلته ما په دې یو پراپرټي اپلای کړي چې کله په دې څوک هاور کړي د دې کلر لږ وایټ شي فل وایټ شي دې کده او دا لکوټې موشن غونډه کې کوي نو دې لپاره به سی ایس ایس یو پراپرټي اپلای کو دا ایڈوانس د کم سی ایس ایس 3 چې دا راغي پراپرټي دي
فوټر مینیو کلاس کې به زه A ټارګټ کم او په A باندې چې کله څوک هاور کی چې په A کله څوک هاور کی نو اول خو به دا کار وکړي چې دې کلر به شي وایټ اوکې دا زه سیو کوم کلر وایټ کیږي که وایټ تاسو ته ویزیبل نه وي دلته زه یې ټمپرري دغه کم ریډ کم ریډ کیږي نو مطلب وایټ کیدو هم وسته دی نه مخکې کلر وایټ شو بیا چې زه دې له دا کم موشن چې کوي د هغې لپاره CSS پراپرټي یا ټرانسفورم او بیا په ټرانسفورم کې مختلف پراپرټیز دي پرسپیکټیو روټیټ سکیل سکیو x سکیو x سکیو y سکیو z پکې آی تھنک سکیو کې نشته دا کوم ټرانسلیټ پراپرټي چې دا ټرانسلیټ دا کار کوي چې یو ابجیکټ موف کوي نو ټرانسلیټ موږ بره هم اپلای کړو که ستاسو یاد شي پیردل دي کې بیا موږ ټرانسلیټ اپلای کو او فرض کړه زه دې ټیم چې 5 پکسلز دې ټرانسلیټ شي نو اوس بای ډیفالت چې ما دې صرف ټرانسلیټ وکړو نو دې 5 پکسلز ټرانسلیټ کیږي که زه اوس دې صرف ټرانسلیټ x کم نو ښه سپیسیفای شو چې په x ډایرکشن کې چې زه ورته سپیسیفای نه کم دی به اولنۍ پراپرټي چې هغه هم دی په x ډایرکشن کې راځي ټیک بیا به زه د دې اوس ټرانزیشن نه کېږي دلته کې که زه وګورم نو دا په قلاره باندې موف کېږي او دلته کې چې دی دا په دا چې دی دا ډایرکټ موف کېږي نو زه به دلته کې وګورم دی ټرانسلیټ 5 پکسلز دی ټیک ده ښه په دې باندې به زه دلته کې ټرانزیشن پراپرټي اپلای کړم ټرانزیشن او زه به یم چې آل 0.3 سیکنډز کې په دې ټرانزیشن پراپرټي کار نه کوي څه غلطۍ مې پکې کړي دا چې کوم چې دې کې څه غلطي دلته مې دا پراپرټي غلطه لیکلې یا ټرانسلیټ مې لیکلې دا ټرانزیشن ده دا زه ټرانزیشن کوم صحیح ده اوس چې ته کومه ټرانزیشن کړه ټرانزیشن ال 0.3 سیکنډز نو 0.3 سیکنډز کې به دې هر یو ټرانزیشن کیږي او چې زه کله په دې هاور کوم نو دا اوس دې سایټ ته موف شي سیم د دې په شان اوس دا هم دغه شانتي دی سیم دا یو به زه ډوپلیکیټ کړم او دغه کانټینټ چې کوم دی دغه پکې چینج کړم نو چې دا هم وکړو کالمونه 4 دا به زه ریموف کړم ځکه چې دې په ځای کالم اوس د دې فایده ماته دلته کې راغله چې دا اول ما سلیکټ کړی نو دونه مې سلیکټ کړی ما پکې دا یو هیر کړی نو چې هلته کې ما دې کلاس ته ولیکه کالمونه 4 کلاس دا دی او هغه په دې ځای کې انډ شوی نو مطلب دا ما هیر کړی نو بیا راته پته ولګي چې دا یې ورسره هم سلیکشن د دې پکار دی اوس دغه یو ریموف شو دا یو به زه ډوپلیکیټ کړم دلته راغی اوس به زه په دې کې صرف دا کانټینټ چې کوم لیکلی دی دغه به چینج کړم نور پکې هېڅ هم نشته بس څه پکې ولیکئ او دلته کې به زه ولیکم چې بس پکې ولیکئ زه about به پکې ولیکم کوم دغه چې لینکس هغه شانتې رالو ټیک شوه اوس په دې پسې دا سیکشن پاتې شو دلته کې دا یو اوس دا سیکشن به په دې کې به پکې اوس موږ آیکانز زده کړو چې آیکانز به پکې څنګه لګاو
او بیا پکې یو وړوکی شان فارم ولګو ټیک